اغه یو لیونی وره خبر وای کوله چې مرغه به ولا مولیند به علما درې کاله په سپیټال کې تیر کړ واپس چراغ ډیره کیسې وکړي وکړي اخره کې خبره کوله مرغه به ولا ما او لیند به علما ځان خوراکس کاک پورې راوډیوس مور کول او خوراکس تاسو خوخي صحیح وسی صحیح دی خوخي لکه دا باسین څه خبر ده هغه ته باسین څه چا یو تاسو خوخي سره یې زما د وهالو نه علاوه نور هر څه خوخي کنه نو ستا مغه کنه وهال دیم خوخي نه وهال نه خوخ نور هر څه خوخي ها بسم الله الرحمن الرحیم السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ پروگرام دیتی مؤثر اعظم تاسو د اخلاص خادم الیا سہارا قرمندو واپر دیر کی ما کارو در ادا بیا مولا پټې انور علی مرحوم بچیان ناصر دی د دې ککانو د نن ناسمو د وړاندې تاسو د غمونو او د دردونو یو ډک داستان کتلې دا غي وړ غون ته برخه ګورو بیا به ان شاء الله په نوې ژوند خبرې کو زموږ سره اوسه گجوری پکوړې اچار د سمون نه دا نه پکور ا نه او خوخته به کی شي خوخ جلاون نمبر 3 روزه ماتو گجوری بیا را اچار خوړو دم خوای دا خوخ خوینه نه ام نه رسته بیا جار بدل اخسته اوس نشته روزه خو نه نشه کنه نه روزه ماته کی دي څه خوخي خو اچار د سمون خو اچار دی خوخي سورج شي خو خم نه د بخ کړي بیا سری په کلم نه پروگرام نمبر 357 د دریمې برخې سره یو ځل بیا ستاسو په درون خدمت کې حاضر یو کاکیانو راغلی شپږ لکه درې څلوېښت زره اته سوه او اووه څلوېښت روپۍ یعنې 6,43,847 روپۍ څه پوه شول بچیانو ژوند څومره بدل شو هغه به اورو کاکیانو سره به هم دوه څلور خبرې کوو خورۍ به هم اورو تاسو هم چیرته مزه څنګه یې ټیک ټاک یې ټیک ټاک دې عمر ته ته نن ټیک ټاک یې که څنګه تو دا کنه تاسو کوې کاکا ته ټیک ټاک یې کاکا څنګه ها کنه تاسو نوم دې بابا ها بابا بابا دې نوم دې وره ګتو کچ بابا دې خلکو بابا غټي او دلته کچ بابا دې تاسو مونږ ته وایي چې دا سونه بابا دې ها تاسو کولای شئ ها وسوم کې بابا بابا کی اغه یو لیونی وره خبر وای کوله چې مرغه به ولا مولیند به علما درې کاله په سپیټال کې تیر کړ واپس چراغ ډیره کیسې وکړي وکړي اخره کې دا خبره کوله مرغه به علما وې مرغه به ولا ما او لیند به علما ځان لکنه نو دا مې چې بابا یم او د بابا په کلاس کې ما څنګه بابا ته څنګه ځو ٹھیک ٹھاک نتا استم دسی پارا خبره کی بابا وای تو سکول وی بچو چوم کی اول کی چې جون بدل شو ها اسی میسه ته ملا شو جا پیسې رو شو پکړ پکړې مو شو ها کپڑے نور جو دعا غانې کا خپل ترونو ته څه بوته وای وای الله دی وبخي الله دی وبخي او تو څه دعا کې دی خوغوی ته به دوا کې درتم بابا وای ښه تاسو نوم دی بچو فرهاد الله فرهاد الله فرهاد څنګه خیر خیر دی شکر سکلوي او څنګه انزم کې انزم کې سبا وی ژوند څنګه بدل شو بچو ژوند بدل شو کپلې بازار ار څه بدل شو خوراکس کاک پورې راوډیو سمور کول او خوراکس تاسو خوخي صحیح وسی صحیح دی خوخي لکه دا باسین څه به خبر ده هغه ته باسین څه ته چا یو تاسو خوخي سره یې زما د وهالو نه علاوه نور هر څه خوخي کنه نو ستا مغه کنه وهال دیم خوخي نه وهال نه خوخ نور هر څه خوخي ها دوګانی به کوز یو خلکو ته چا چې تاون کړ او څه دعا وت کو اس الله دې نور مل ازبري امين امين شاباس خور اسلام علیکم علیکم سلام خوره سبب په نوې ژوند باندې نن خو ماشاءالله ما تخکاری کې بولګه بدله شوې ده جامع بدله شوې دي یا کاکیان کم خان دي یا دا بابا کم نن خان دي کنه خو تاسو به سوې د نن د کور حالات د خوراکس کاکیا ژوند کې نور څه بدل شو اوسه وسالو جامع وسو څونه پیسې راغلي خوره
شپاګلاکو لاس زره روپۍ چرته لاړې؟ دکاندار سیخی دکاندار سره میخی څه دکان دی او چرته دی؟ اګرام کې. او څه دکان دی؟ د لوښو د دې څو دکان کې یخی دی کپړو. سو تاسو له د میاشتې څه منافع درکوي؟ ژوند به پکې روان وي د خیره. ماشومانو د یو وخت کتاب کاپي یا د یو وخت د رزق څه مسله وي هغه به خدای پوره کړي. خرمندو څنګه چې تاسو ته د پروګرام لومړۍ برخه کې خورایل راغلی وي 6,43,846 روپۍ شپږ لکه او لس زره روپۍ دوی لا د ګرام بازار کې د ورور سره انویسټ شوي دي. 6,000 روپۍ دوی ته میلاو شوي چې د کاکیانو څه بنیادي ضرورتونه د کور هغه پی ترسره کړي. 10,386 روپۍ د دوی پاتې دي چې 13,850 روپۍ به دوی ته ورکوو. دا وخت زموږ سره د دې علاقې نماینده چې کوم د سعودي مسافر دی نعمت بهی راغلی دی، اته خاص کو چې راشي او خپلې خورۍ ته به هغه پیسې والی کې 10,850 روپۍ خورۍ ته راته وایي چې کوم ستاسو حق و کوم ستاسو پیسې وې تاسو ته پوره پوره میلاو شوي. مونږ ته میلاو شي. قرمندو ورځو به د خاګرام بازار ته هغې ورور سره ستاسو هم ملاقات کوو چا سره چې د دې خورۍ د دې بچیانو شپږ لکه او 10,000 روپۍ انویسټ شوي دي. تاسو ځان سره بوزو زموږ سره اوسئ. قرمندو د بچیانو نوې ژوند تاسو کته امید دی چې تاسو به هم ډېر زیات خوندونه اخیستي. راغلی یم د خاګرام بازار ته. شریف زاده ورور په دکان کې یم. شریف انسان دی، دلته کې خپل روزګار کوي ځکه چې نوم یې شریف دی. او نعمت بهی را سره دی، زموږ نماینده دی د سعودي عربو رحمان بهی را سره هم دی. ډېره زیاته مننه یې کوو. خپل دکان یې پرېښودو څخه په څخه جامو کې زموږ سره روان شوی. دلته خبره د یتیم ده. السلام علیکم. وعلیکم السلام. شریف زاده صاحب، دا راته ووایه کومې پیسې چې تاسو ته دغې بچیانو میلاو شوي دي شپږ لکه او 10,000 روپۍ. سر روزګار کې هم پیسې بندې کړې دي او په څه سوچ هم دا پیسې اخیستې دي. مخکې به له دغې بچیانو د ژوند په جوړښت باندې څه کوئ تاسو هغه مسافرو سره به څه پیغام شریکوئ؟ الله دې توفیق را لره کړي انشاءالله چې له دې موږ یو ښه دغه وکړو، مستقبل دپاره ښه سوچ وکړو. موږ خو شکر الحمدلله روزګار د پدری روزګار دی، له ډېر وخت نه را روان دی. انشاءالله چې موږ خو روزګار غټ روزګار دی، خو د دو پیسې به موږ چې کومه دی په پوم کې بندو، دا به د دو جدا پیسې د دو جدا سره به د موږ تر سره پته معلومات کیږي. الله دې وکړي چې په دې کې د دوی برکت وي او انشاءالله مخې ته به ولم کوشش کوو. الحمدلله د دوی دلته کې دوه درې دوکانونه دي او ډېر بهترین روزګار دی. موږ سره دا وخت زموږ د سعودي عرب نماینده نعمت بهی را سره هم دی او د خاګرام چې کوم د کارو درې د دې خلکو خدمات کوي رحمان بهی را سره هم دی چې کوم په سخاو کپړو کې خپل دوکان پرېښود او راغی. د دوی ډېر زیات ممنون او شکر یم. په داسې خلکو خدای اداره اباده ده. په هر حال د نعمت نه پوښتنه کوو د دې روزګار په حواله سره، د دغې بچیانو د ژوند په حواله سره، د هغوی د تیر ژوند په حواله سره. السلام علیکم. وعلیکم السلام ورحمت الله وبرکاته. ډېره مننه ریاس بھائی تاسو موږ له ټیم راکو. جزاک الله. نعمت صاحب، دا راته وایي د پروګرام حواله سره د دې چې کله انټری کې دا یا داسې کوم منډي تړلې وي نو په هغې کې ستاسو او د رحمان بھائی یو کردار و. او اوس چې کوم ماشاء الله بچیانو ته پیسې میلاو شوې د روزګار حواله سره او یا د هغوی د نوي ژوند په حواله سره به څه وینا کوئ؟ د روزګار په حواله سره به زه دا ووایم چې شریف بھائی تاسو ولیدو په دغه خاګرام بازار کې د دوی ماشاء الله روزګار 4-5 دوکان دي. دوی سره موږ خبره وکړه د هغه بچیانو حوالې سره، دغه پیسو حوالې سره. دوی خو هغه پیسې نه اخیستې، خو موږ چې ورته خبره وکړه نو که موږ وګورو نو د دوی د دې دوکان د دې یو تاغ د کپړې چې دی نو وایي هم دغه پیسې چې دي نه پوره کیږي. د دوی په روزګار کې پته نه لګي، خو دوی د الله د رضا دپارې نه او د الله سره یو تجارت یو روزګار شروع کړو د هغه بچو دپارې نه، چې موږ به د دوی دپارې نه دا پیسې واخلو چې دوی ته چېرته 15 روپۍ میاشت میلاویږي او د هغو هغه چوله چې د هغه پیچلېږي. نو موږ ډېر زیات مشکور یو د دوی. خرمندو تاسو پروګرام وکتو د بچانو نوې ژوند مو لیدو. دکاندار ورور سره هم ستاسو ملاقات شو. زموږ چې کوم نمائندگان دي د هغوی خبرې هم تاسو اورې. تاسو پروګرام نه سونه مطمئن یې زموږ سره کمنټ سیکشن کې خپل رائے لازمي شریک کړئ. تر دې دمه که تاسو د اخلاص سوشل ویلفیئر ارګنایزیشن د فیسبوک پیج نه لایک کړئ، زموږ د فیسبوک پیج لایک کړئ، زموږ د یوټیوب چینل سبسکرایب کړئ او بل آیکن پسې وای. دې نه علاوه تاسو موږ فالو کړئ په انسټاګرام چې درسیږي هر اواز تاسو ته په وخت. کچری تاسو زمونږه شارټ او سمارټ ویډیو غانې کتل غواړئ نو په ټک ټاک او سنیک باندې هم کتلی شئ. زمونږه د اخلاص ماډرن ایجوکیشن اکیډمي چې کوم بلډینګ روان دی د 1400 یتیمانو بچیانو لپاره.
داغه الحمدلله د لنټرو هغه سلسله سر تر رسیدلې ده. دوه چته زمون کمپلیټ شول، 250 کمرې په دې کې د مخ کې چې کوم کار روان دی، د پلسترو کار دی، د ماربل دی یا د ټایل دی، دغه کې به هم ستاسو مرستې په کار وي چې زر تر زره دی کې بچیان خپل د نوي ژوند، د نوي سهار او د نوي سفر آغاز کې، دغه آغاز کې به ستاسو یووالی موږ ته په کار وي. د کیمرمن عمر عید سره الیاس سهار له ورکه اجازه دلی الله پامان. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.